اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نن زمنګ د CCNA 33 نمبر لیکچر دی. د لیکچر کې مونږه IP ورژن 6 خبره کوو، انټرنیټ پروتوکول ورژن 6. د دې نه مخکې مونږه ورژن 4 خبره کړې و. مونږ ویل چې کله مونږه اینډ ته ورسېدو او تھرډ ماډیول کې لاست کې چې کوم دی نو مونږ به د IP ورژن 6 خبره کوو. نو IP ورژن 6 زموږ سره لیټیسټ ورژن اپ IP اډریسز دی. د دې اوس خبره کوو. د دې نه مخکې مونږه دا IP اډریس پیج نو IP اډریس الریډي مونږ ډیسکس کړی دی چې دا یو لاجیکل اډریس په نتورک لیر د OSI ماډل باندې کار کوي. دا کار سره چې دا مونږ یو ډیوایس ته اساین کو، دغه ډیوایس د دې کیپیبل شي چې د دې په یو نتورک باندې آیډنټیفیکیشن کیږي او په یو نتورک باندې دغه ډیوایس ریچیبিলিټي لکه پاسیبل شي او دا غي نه علاوه دغه ډیوایس د دې کیپیبل شي چې هغه سره ډیټا په نتورک باندې سند کی څو ریسیو کی. بیا دغه IP اډریس زموږ سره دوه ورژن دي، یو IP ورژن 4 دی، یو IP ورژن 6 دی. IP ورژن 4 چې کوم دی دا 32 بیٹ اډریس دی او د کې ټوټل اډریس زموږ سره چې کوم دی 4.3 بلین اډریسز دي. بیا دغه 4.3 بلین اډریسز کې په IP ورژن 4 کې لګي مسلې وي چې دغه د اډریسز چې کوم دی دا شارټو، مطلب دا چې د کې لګي IP نه وي، ډېری IP نه بګي نه وي. نن سبا کوم په انټرنیټ باندې وګورو هر سړی नेट यूज़ कोई, हर सड़ी ची कम दे नेटवर्क जोड़ करे दे, हर सड़ी कंप्यूटर कनेक्ट दे, हर इंसान हर डिवाइस हर सोक ची पर वेन बानी कम्युनिकेशन के नो आगे तो ज़रूरी दा ची पब्लिक IP नो सुमरा खलक न सवाल का कम्युनिकेशन के नो पब्लिक IP एड्रेसेस ची कम दी दा हम लिमिट शुई सके ची 4.3 बिलियन एड्रेसेस नथिंग दी पदी की क्लास A क्लास B क्लास C ची कम दी दा मन कंप्यूटर ते साइन कवले छु, क्लास D दा मल्टीकास्ट दा पर यूज़ कीगी और क्लास E ऑलरेडी लका रिजर्व कड़ी दी आया ना वाला नो 4.3 बिलियंस के चिकम दे क्लास A क्लास B क्लास C मंग कंप्यूटर्स था असाइन कवले छु नो बदगे की व्याज मंग सर सब पब्लिक दी सब प्राइवेट दी नो प्राइवेट खो पलेन की उसका खोजे पवेन मने कले कम्युनिकेशन को नो दगा IP एड्रेस व्याज मंग सर कमी प्रेवजी लक कमी की नो दगा शॉर्टेज द खत्म दा पारा दी बिया मुख्तलिफ टेक्निक्स रविस्त प IP वर्जन 4 के सबनेटिंग बगे रविस्तो ये बकी VLSM रविस्तो जी कम सेडर वेले शियागता या नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेशन पे की रविस्तु रसद पारा चिदा IP वर्जन 4 एड्रेसेस ची कम दी द शॉर्टेज ख़त्म की खुद दغه سره هم د دې شارټیج ختم نشونه دغه پرابلم ختمولو د لپاره بیا دیو سچل وګو دیو IP ورژن 6 چې کوم دی هغه امپلیمنٹ کړی. IP ورژن 6 زموږ سره 128 بیٹ اډریس دی او دا ډیر لارج سپیس اډریس دی. دی دا سی وای چې زموږ سره په دې کې دومره اډریسز دي چې منګه د کانټینر راوالو او په کانټینرو کې منګه څه شګ نه لګیږي یا څه ذره ورته منګه ورورته او د هر ذره ته د هر شګي د یو دانې ته منګه یو اډریس اساین کو او دغه سیب دا کانټینر منګه دی بل سره داسې جوخت ودرو او په ټولي دنیا په مخ باندې چې ګم دی دا کانټینر منګه کیدو او دغه ته اډریسز اساین شي یو دنیا دا او سلو سره نور شي نو دا اډریس به همي ختمي نشي لګوي دا چې ګم دي زمو سره په لارج سپیس اډریس دی 2 پاور 128 چې تاسو ورکړئ د ډیر زیات زموږ سره اډریسز راځي. نو مطلب دا چې په دې IP ورژن 6 کې زموږ سره ډیر زیات اډریسز دي. نو IP ورژن 6 چې کوم دی دا IP ورژن 4 په شان دی یو انټرنیټ پروتوکول له دغه په هیکزاډیسیمل فارمیټ کې چې کوم دی یو اډریس ریپرزینټ کوي 128 بیٹ اډریس دی. دا چې کوم دی نو IP ورژن 6 د انټرنیټ پروتوکول د IP لیټیسټ ورژن دی لکه ریسنٹ ورژن دی. دا سره پر یوز کی کمیونیکیشن پروتوکول دی چې دا یو ډیوایس لکه الریډي ما خبره وکړه آیډنټیفیکیشن وږي کمپیوټر نتورک باندې سره ډیټا چې کوم دا اغه ټریفیک چې کوم دی اغه راوټ کی په انټرنیټ باندې. IP ورژن 6 چې کوم دی دا چا جوړی کړی دی دا IETF والا انټرنیټ انجینیرینګ ټاسک فورس والا کله په دسمبر 1998 کې د صدا پاره چې کوم IP ورژن 4 کې د اډریسز مسله او مسلو ختمولو د پاره IP ورژن 6 چې کوم د 128 بیٹ اډریس ته لارج سپیس اډریس ته نیټینګ ضرورت پکې نشته دی. په دې کې کوم اډریس نو هغه زموږ سره په هیکزاډیسیمل فول کالن فارمیټ کې ریپرزینټ کیږي. IP ورژن 4 کې زموږ سره په ډیسیمل ډاټډ فارمیټ کې دلته هیکزاډیسیمل فول کالن فارمیټ کې اوس به تاسو زغه فارمیټ په کوم چې IP ورژن 6 زموږ سره څنګه IP بیا په IP ورژن 4 کې زموږ سره سلور گروپس کې اډریسز او دلته چې کوم دي زموږ سره اته گروپس یا اته اکټس یا اته بایټس ورته منګ ویلې شو. IP ورژن 6 اډریس چې کوم دی دا په دوه پورشنو کې دی، یو لیفت سایډ یو رائټ سایډ څنګه چې په IP ورژن 4 کې لیفت سایډ زموږ سره 64 بیټ سي او رائټ سایډ هم زموږ سره 64 بیټ سي. لیفت سایډ ته ګلوبل پریفکس اډریس وای کم چې زموږ سره नेटवर्क पोर्शन به منګ ورته وایي کوم नेटवर्क एड्रेस دی नेटवर्क पोर्शन په IP ورژن 4 کې دغه سی په دی IP ورژن 6 کې नेटवर्क पोर्शन ته یا नेटवर्क سایډ ته جګم دی ګلوبل پریفکس ویلو ویل بل سایډ ته څه ویل شي هوست پورشن چې نو هوست پورشن ته د زموږ سره څه ویل شي انټرفیس سایډ ویل شي نو 64 بیټس په کې नेटवर्क د پاره 64 بیټس په کې دا هوست د پاره دی IP ورژن 6
سبنیټ ماسک ریپرزنټیشن چې کوم دی نو هغه په پریفکس سلیش نوټیشن کې کیږي مطلب دا سلیش 64 څنګه چې موږ به الته سلیش 24 یا سلیش 26 دا سی موږ لیکو دلته زموږ سره څه شی سلیش 64 په آی پی ورژن 4 کې موږ اکثره عموما چې په سټانډرډ نوټیشن کې کله سبنیټ ماسک لیکو نو 255 دا سی 0 خو دلته زموږ سره په دې کې دا سی په سټانډرډ نوټیشن کې نه لیکل کېږي دا په پریفکس کې یا په سلیش نوټیشن کې لیکل کېږي په آی پی ورژن 6 کې زموږ سره براډکاسټ ایډریسز نشته دی د براډکاسټ په ځای باندې زموږ سره ملټي کاسټ یوز کیږي یا یونیکاسټ چې کوم دی هغه یوز کیږي په دې کې سټیټلیس اټو کنفیګریشن چې کوم دی هغه فیچر دی مطلب دا چې دلته یو داسې ایډریس زموږ سره چې دا لین کارت ته اتوماتیکلی په خپل باندې اساین کیږي چې کله موږ د آی پی ورژن 6 کنفیګریشن وکړو که زموږ سره چېرته د آی پی ورژن 6 کمیونیکیشن کې څه مسله راشي او آی پی اډریسز کار پرېږدي نو د لیمیټډ کنیکټیوټي دپاره آی پی ورژن 6 کې چې کوم دی سټیټلیس اټو کنفیګریشن چې کوم فیچر دی کوم اډریسز هغه یوز کوي نو په هغې باندې هغه کمیونیکیشن کولی شي څنګه چې په آی پی ورژن 4 کې زموږ سره سټیټلیس اټو کنفیګر دغه دا سوري د اپیپا اډریسز وکړه تاسو چېرته ویل یو سټډي کړي مې اپیپا اډریسز نو د اپیپا په ځای باندې دلته زموږ سره داسې اډریسز دي دا راته زه مخکې ښیم چې کوم اپیپا اډریس زموږ سره ریپرزنټیشن په آی پی ورژن 6 کې به څنګه کېږي بل په دې کې د سیکیورټي دپاره IPv6 سیکیورټي چې کومه ده د هغې سپورټ دی پکې د دې هیډر د آی پی ورژن 4 نه سمپلر دی او ډیټا چې کله سینډ کېږي ریسیو کېږي نو دا لکه سیکیور سینډ کېږي ریسیو کېږي بل پکې د موبایل آی پی دپاره سپورټ دی موبایل آی پی زموږ سره یو داسې اډریس چې دغه یو اډریس موږ یو ډیوایس ته اساین کو دغه ډیوایس که په هر نیټورک کې هغه به کمیونیکیشن کوي هغه نیټورک ته په کار هغه ډیوایس ته په کار نه دی چې هغې له موږ آی پی اډریس چینج کړو لکه نارمل حالاتو کې زه چې ما سره یو نیټورک جوړ کړی دی نو هغې کې به یو خاص نیټورک سکیم غړی هغې کې به ما نیټورک لکه 192.168.0.1 داسې یو نیټورک یو آی پی به 192.168.0.2.0.3.0.4 داسې به اډریسز نو هله به د کمپیوټر کمیونیکیشن کوي که یو ډیوایس پکې دغه زه والم 192.168.0.1 والا کمپیوټر والم او زه یې ویسم 172.16.0.1 ته نو دی به کمیونیکیشن نه کوي ولې چې دغه موبایل آی پی نه ده د موبایل آی پی دپاره څه کنفیګریشن کېږي دغه فیچر په آی پی ورژن 4 کې مې خو په آی پی ورژن 6 کې چې کوم دي ډېر انهینس کړي دي نو خبره دا ده زما مطلب چې آی پی ورژن 6 کې د موبایل آی پی هم سپورټ دی تاسو دا سرچ کوئ که زه اوس موبایل سایټ د زما ډسکرپشن دا زه دغه کومه لکه ایکسپلین کوم نو دا زموږ له ځان له ډېر غټ ټایم ولي خو موبایل آی پی تاسو په ګوګل باندې سرچ کړئ چې موبایل آی پی څه شي ته وایي نو په هغې باندې به پوه شئ نور مطلب یې دا دی چې یوه آی پی زه ډیوایس ته اساین کړم که دغه ډیوایس په هر نیټورک کې دی به کمیونیکیشن کوي او دغه ډیوایس ته ضروري نه ده په کار نه چې دغه آی پی اډریس دا خپل چینج کړي لکه موږ ورته لاړ شو مینولي چینج کړو بل په دې کې آی پی اډریسز چې کوم دي اسان لکه ری نمبر کېږي مطلب دا ری اډریسنګ پکې موږ اسانې کولی شو او بل په دې کې دا کیپیبلیټي ده چې په یو انټرفیس باندې موږ ملټیپل اډریسز اساین کولی شو په آی پی ورژن 4 کې موږ نشو کولی بلته موږ صرف یو پرایمري اډریس اساین کوو یو سیکنډري اساین کوو لکه په یو انټرفیس باندې 2 آی پی اډریسز اساین کولی شو په آی پی ورژن 6 کې موږ ملټیپل اډریسز اساین کولی شو بل زموږ سره د آی پی ورژن 6 کمیونیکیشن ټایپس دي چې یونیکاسټ اډریس دی پکې ملټي کاسټ دی پکې انیکاسټ دی یونیکاسټ 1 to 1 کمیونیکیشن ته وایي ملټي کاسټ چې کوم دی 1 to سپیسیفیک ګروپ کمیونیکیشن ته وایي خو انیکاسټ اډریس چې کوم دی نو هغه پکې لکه په دې آی پی ورژن 6 کې لږ ایډوانس راغلی دی مطلب دا چې دا پکې ټرمینالوجي نوي ده دا کم اډریس دی دا زموږ سره 1 to کلوزیسټ یا 1 to نیرست کمیونیکیشن انیکاس زموږ سره یو داسې اډریس چې دا صرف یو اډریس لکه یوه آی پی او دغه یوه آی پی زه ملټیپل ډیوایسز ته اساین کولی شم په آی پی ورژن 4 کې یو اډریس چې کوم دی دا موږ ملټیپل ډیوایسز ته نشو اساین کولی که موږ اساین کوو نو هلته پکې موږ ته کانفلیکټ ایرر راځي خو په آی پی ورژن 6 کې داسې انهانسمنټ دی راوستی دی چې کله زه یو اډریس اساین کوم او هغې کې په اخره کې کیورډ انیکاسټ ورکړم نو ډېر ډیوایس ته پته ولګي چې دا سیم اډریس زما سره په دې بل ځای کې لکه هم یا یو کمپیوټر زما سره کنیکټ دی یا په هر ځای کې بل یو کمپیوټر دی نو دا سیم اډریس هغې ته هم اساین دی دا اډریس موږ له فیچر سره راکوي لکه مطلب دا زما سره اوس دلته یو کلاینټ کمپیوټر دی اوس زما صرف سرور په پیرس کې پروت دی یو سرور په نیویارک کې پروت دی یو سرور چې کوم دی داسې زموږ سره په بل ځای کې میټروپولیس کې لکه پروت دی نو زه اوس وایم چې زما سره یو یوزر دی دا د فیسبوک سرور دی موږ ایزیوم کوو داسې زموږ سره دلته یو یوزر دی دا یوزر چې کوم دی په پیرس کې دی نو د پیرس یوزر چې راځي هغه نیویارک ته لکه ریکویسټ رالیږي نو د هغې پیرس نه د نیویارک پورې چې کوم دی دا ډسټنس ډېر زیات دی نو ښه خبره ده چې دا خپل کوم کلاینټ دی دا د پیرس سرور ته چې کوم دی ډیټا لیږي هغې سره چې کوم دی کمیونیکیشن کوي نور دا سرور دی یو بل سره لکه داسې
کمیونیکیشن کوي دلته چې کوم ډیټابیس یې سیم ډیټابیس دلته دلته چې کوم ډیټابیس یې سیم ډیټابیس دلته نو دا څه شی دی د ریډنډنسي دپاره یا لوډ بیلنسینګ دپاره دا ټیکنیک یوز کیږي مطلب دا چې زموږ سره یو داسې ایډرس چې هغه ایډرس د دې ډیوایس ته اساین کما دا انیکاسټ ایډرس دی دغه انیکاسټ ایډرس موږ ملټیپل ډیوایسز ته اساین کولی شو فیچر مال سره کوي چې دلته کم دغه کلاینټس دی یوزرز دی لکه دو پیرس هغه به خپل نیرست سرور ته کمیونیکیشن کوي چې کله نیرست پیل کیږي نو بیا به د هغې نه پس بیا داسې دې ته دا ریکویسټ دی او د دې سره به کمیونیکیشن کیږي خو دلته به یوزر ته څه پته نه لګي دلته یوزر ته څه دغه نه دي پکار لکه څه چینج نه دي پکار خو په یو ایډرس باندې به کمیونیکیشن کوي آی اس پی والا به ګور چې کم سرور ورته نیرست دی د هغې نه به ورته ریسپانس میلاویږي که نیرست فیل کیږي نو د هغې نه پس به بیا داسې دې ته راځي او د هغې نه پس به بیا داسې دې ته راځي نو دا زموږ سره څه شی دی اوس نیرست دا دی ځکه چې دلته پکې یو راوټر دی دلته دوه راوټر دي دلته درې راوټر دي نو زموږ سره انیکاسټ ایډرس داسې ایډرس دی بل زموږ سره د آی پی ورژن 6 چې کوم دی نو داسې یو فارمیټ دی لکه 2001 فول کالنه داسې که موږ وینو داسې یو ایډرس دی او دا په هیکزا ډیسیمل فارمیټ کې دی هیکزا ډیسیمل کې زموږ سره بیس 16 نمبر دی 0 نه 9 نه پورې د ا نه د اف پورې په دې کې زموږ سره اته پورشن دی لکه 1 2 3 4 5 6 7 8 او یو پورشن کې زموږ سره څه شي دي 4 هیکزا دي او په دې یو هیکزا ډیسیمل ډیجیټ کې چې کوم دی نو زموږ سره 4 بیټس دي او آی پی ورژن 6 زموږ سره داسې ریپرزنټیشن کیږي د آی پی ورژن 6 زموږ سره څه شي دي ایډرس ټایپس دي څنګه چې په کلاس دغه کې دی د آی پی ورژن 4 کې زموږ سره کلاسز او کلاس A کلاس B کلاس C دلته کلاسز کانسپټ نشته دلته د پبلک پرایویټ او سایټ لوکل او دغه ایډرسز کانسپټ دی مطلب دا چې ځینې ایډرسز په وین باندې یوز کیږي ځینې په لین باندې یوز کیږي او داسې موږ کولی شو چې یو پبلک آی پی والو هم په لین باندې یوز کوو هم په وین باندې یوز کوو لکه په دې کې داسې د سکیورټي څه ایشو نشته چې زه د آی پی ورژن 4 په شانتي آی پی یو کمپیوټر له ورکوم د هر چا ته اکسیسیبل شو هغه کمیونیکیشن کولی شو هغه د هیک کی په دې کې سکیورټي ده لکه زموږ سره پکې ګلوبل یونیکاسټ ایډرس په دې کې یو ایډرس دی چې د هغې موږ پهچان څه نه کوو چې د هغې به زموږ سره سټارټ څه شی 2000 نه سټارټ کیږي د هغې سټارټ رینج به زموږ سره د آی پی 2000 وي لکه داسې یو آی پی دی دلته به زموږ سره څه شی 2000 وي د دې نه اخوا که هر څه خو چې 2000 دا زموږ سره څه شی دا پبلک آی پی په آی پی ورژن 4 کې ده او په آی پی ورژن 6 کې پبلک آی پی ته څه شی ویلی شي ګلوبل یونیکاسټ ریپرزنټیشن د دې څه نه کیږي 2000 فول کالن /3 دا 3 نو مطلب دا چې دلته زموږ سره په دې کې دا فرست په دې یو بیټ کې دا یو هیکزا کې په دې یو هیکزا کې زموږ سره دا 3 بیټس چې کوم دي دا کانسټنټ دي مطلب دا چې دا ایانا والا یا آی ای ټی اف والا چې کوم دي دا دي دغه کړي دي ریزرو کړي دي چې دا موږ نشو چینج کولی دلته زما سره په دې کې اولی بیټ چې کوم دی هغه به آفي دویم به آفي دریم به زموږ سره آني څلورم خیر دی که آني که آفي دی د سره پرور کړي په دې باندې زموږ سره د دې آی پی ورژن 6 د رینج پته لګي چې دا د کم کلاس د کم آی پی دی لکه پبلک آی پی د پرایویټ آی پی د کم نیټورک آی پی ده نو دلته زموږ سره څه شی دي داسې دی ایډرسز ورکړي نو /3 نه به تاسو نه دغه کیږي نور عام حالاتو کې زموږ سره د سبنیټ ما څنګه داسې ایډرس یو /64 نه مطلب دا چې په دې کې د سلور پورشن چې کوم دي دا زموږ سره نیټورک پورشن دی سلور چې کوم دی خو دې نو هغه زموږ سره د هوست دپاره دي لکه دا موږ چینج کولی شو بل زموږ سره څه شی یونیک یا سایټ لوکل ایډرس څنګه چې په آی پی ورژن 4 کې زموږ سره پرایویټ ایډرس دي هر کله زموږ سره اف سی یا اف ډي دلته سټارټ کې راغی او د هغې نه اخوا هر څه نو دا مطلب دا دی دا زموږ سره پرایویټ آی پی دا پرایویټ آی پی په وین کمیونیکیشن نشي کوي دا صرف په لین کې یو ارګنایزیشن دی هغه وجې زه صرف خپل کمپیوټرز په لین کې کنیکټ کوم او دغې د انټرنټ ضرورت نشته نو که ته د آی پی ورژن 6 نه د دې ایډرس ورکړې نو دا موږ بیا یو بل لکه دغه ډیوایس به یو بل سره کمیونیکیشن کوي او پبلک آی پی چې کوم دا موږ دغه نه پرچیز کولی شو آی اس پی وغیره نه چې کوم دی هغه موږ پرچیز کولی شو په دې کې 2 بیټس کانسټنټ دي اولی چې کوم دی ټوټل دلته پکې 4 وانه بیټس ان کړي 4 وانه بیټس زموږ سره ان چې دغې نه اف راځي په هیکزا ډیسیمل کې او په دویم کې چې کوم دی نو زموږ سره څه چل کړی دی چې یو بیټ پکې پرېښی نور ټول زموږ سره دغه کړي دي ان کړي دي ښه بیا زموږ سره بل یو ایډرس دی دغه ایډرس ته څه شی ویلی شي لینک لوکل ایډرس ویلی شي لینک لوکل ایډرس کې زموږ سره آی پی ورژن 4 کې څنګه اپیپا ایډرسز دي اپیپا ایډرس داسې یو ایډرس چې کله موږ ډي سی پی سرور یو داسې سرور موږ کنفیګر کوو دغه ډي سی پی سرور لکه کلاینټس ته آی پی ایډرس نشي ساین کولی او کلاینټس غواړي چې بل سره کمیونیکیشن وکړي دوی ته د ایډرس ضرورت دی چې یو ډیوایس ته ایډرس نه ورکړی شي نو د کمیونیکیشن نشي کولی نو چې ایډرس یې نشته د کمیونیکیشن نشي کولی نو د پرابلمز نو دغه پرابلم ختمولو دپاره مایکروسافټ والا داسې یو فیچر په دې وینډوز کې ورتلی دی چې بهایند د سینز هغه ځان ته آی پی ایډرسز یو خاص رینج په کلاس بی کې ورکړی دی ایانا والا چې دغه ایډرسز د څه لپاره یوز کیږي دغه د
APIPA د پاره یوز کیږي اتوماتیک پرایویټ آی پی ایډریسز چې کوم دي دغه نو دغه ډیوایسز ته اتوماتیکلی بهایند د سینز اساین چې دی په لیمیټډ کمیونیکیشن کولای شي نو دغه ایډریسز APIPA چې کوم په آی پی ورژن 4 کې دا په آی پی ورژن 6 کې هم دي د APIPA رینج به ماته څه پته لګي الته زموږ سره FE80 او دا غینه پس دی خو که هر څو /10 مطلب دا چې بده کې دا لس بیټس چې کوم دي دا کانسټنټ دي دلته مان کړي دلته چې کوم دي ټوټل او دغه کړي دي لګا یو بیټې بګې پرې نو ټوټل چې کوم دی هغه ان کړي دي دی بیټس ان اف دا تاسو په یوټیوب باندې ور زما سره اوس دلته بورډ نشته کنه ما درته دلته دغه کړی وي دا سالف کړی وي نو مطلب دا چې دلته زموږ سره څه شی د APIPA ایډریس په آی پی ورژن 6 کې د دې نه پہچان کیږي زموږ سره FE80 بیا دغه نه پس چې کوم دی څه چل کړی میک ایډریس د ډیوایس راغیسته او دغه میک ایډریس یې دلته ور کړی و سره دغه نه بعد او د دې میک ایډریس په منځ کې چې کوم دی FFF او E چې کوم دی هغه پکې ور انزر غړي نو هر کله چې ډیوایس دلته FE شو 80 شو او دغه نه پس چې کوم دی میک ایډریس او د میک ایډریس په منځ کې چې کوم دی FFFU نو دا غینه مطلب دا چې دا زموږ سره څه شی دی د لینک لوکل ایډریس ته یا APIPA ایډریس د آی پی ورژن 4 کې هغه دی او په آی پی ورژن 6 کې ورته لینک لوکل ایډریس وایي دا بر زموږ کې په پریکټیکل امپلیمنټیشن کې واخې مجدا ایډریس څنګه بل زموږ سره ملټی کاست ایډریس ته ملټی کاست داسې ریپرزینټ کیږي چې هر ګل زموږ سره په ایډریس داسې سٹارټ زموږ سره FF00 نو مطلب دا چې په دې کې زموږ سره داسې شی دی دا ملټی کاست ایډریس دی د لوپ بیک د پاره پکې یو ایډریس راغی دی په آی پی ورژن 4 کې زموږ سره پکې 16.7 میلیون ایډریسز صرف دغه د پاره ورکړی 127 کم رینج شو د لوپ بیک د پاره خود د لوپ بیک صرف یو ورکړی دی مطلب دا فول کارن 1/128 بیټس چې کوم دي دا ټوټلی دی د پاره انکړی صرف یو ایډریس پکې ورکړی دی نو که دا ایډریس زموږ سره هر کله چېرته راغی د دې دا مطلب دی دا زموږ سره څه شی دی لوپ بیک ایډریس دی بل زموږ سره د آی پی ورژن 6 چې کوم دی د دې دا ایډریس ډیر لانګ دی لکه داسې غټي که موږ وینو کنه داسې سټارټ نو دا ایډریس زموږ سره څه چل کولی شي د دې موږ ایبریویشن راویستی شو مطلب دا چې دا موږ کمولی شو سایز یې موږ اومیټ کولی شو نو په دې کې دا موږ څنګه به کمو لکه موږ که داسې وینو که نه contiguous fields containing all zeros can be represented with a double colon مطلب څه چې زموږ سره دلته اوس یو داسې فول ایډریس دی او د دې موږ ایبریویټډ ایډریس به څنګه راوباسو 2345 په ځای باندې راغی خو دا 0 د 123 نه مخکې د 0 ته حاجت نشته دی په ځای کې موږ صرف 123 ولیکو صحیح ده دلته 40 دی نو د 40 نه 40 چې کوم دی د دې ویلیو د 40 دی نو ځکه د 40 په خپل ځای راکو شوی دی بل دلته ټول 0 دي دلته ټول 0 دي دلته ټول 0 دي د دغه یو 2 3 د دې زیروز په ځای باندې چې کوم کانټیګوس زیروز دي د دې په ځای باندې که زه ډبل فول کالن ولګوم نو د دې نه کمپیوټر ته پته لګي چې ټول زموږ سره څه شي دي 0 دي او دلته د 000 نو د 000 په ځای باندې که جست ا ولیکم نو هم صحیح دی زیروز ته ضرورت نشته داسې 000 په ځای باندې چې کوم دی بي منګه ولیکو نو داسې منګه داسې چل کولی داسې شارټ کولی شو بل زموږ سره فول بل یو دغه دی یو قسم دی مطلب دا چې زما سره 2000 دی فول کال 2000 دی فول زیروز دي دلته 0 دي دلته 0 دي په منځ کې 134 دی 1234 دی دلته 0 دلته 0 دلته 0 دلته 64 وز د دې رول څه شی دی چې 2000 خو خپل ځای راکو شو دا غینه بعد چې کم دی 000 د دې فرست 3 زیروز په ځای باندې مال ته فول کالن لګاو خو دلته مونږ وینو دلته 0 دي دلته 0 دي نو زه ډبل کالن چې کم دی په دویم پر باندې نشم لګولای نو دلته که موږ وینو دا 2000 راکو شو د دې په ځای باندې صرف یو فول کالن ډبل لاغی 1234 په خپل ځای راکو شو د دې ټولو زیروز د دې زیروز په ځای باندې دلته 0 راغی دلته 0 راغی او د دې د بیګینینګ زیروز چې کوم دي دا موږ لري کړه او د دې په ځای باندې بی راغی /64 نو دا زموږ سره څه شی دی د آی پی ورژن 6 یو ایبریویټډ مطلب شارټ ایډریس دی چې موږ دا داسې شارټ کولی شو دلته زموږ سره دا زیروز چې کله ان کېږي نو بیا به د هغې موږ هلته ویلیوز لیکو سټیټیک ایډریسز موږ ورکولی شو د آی پی ورژن 6 سټیټیک څنګه د دې اساینمنټ کېږي لکه موږ څنګه اساین کولی شو ډیوایسز ته او د ډي سی بي په ذریعه باندې هم کولی شو چې داسې زه انټرفیس ته لاړ شم هلته IPv6 ایډریس ورکوم د دې پریکټیکل امپلیمنټیشن را روان دی بس موږ په دې نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله د دې موږ امپلیمنټیشن کوو سټیټفول ایډریس مطلب دا چې د ډي سی بي په ذریعه باندې اساین شي سټیټلیس ایډریس دا مطلب دا چې ډیوایس د خپل باندې چې کوم دی میک ایډریس چې کوم د APIPA خبره وکړه دغه ډیوایس چې کوم دی په خپل باندې ځان یو ایډریس جنریټ کی آن د بیسس اف میک ایډریس او دی په لیمیټډ کمیونیکیشن کوي که چېرته زموږ سره د آی پی ورژن 6 کې کوم نارمل سټنډرډ آی پی ورته موږ ورکړی دی دغه کې څه مسله راشي یا کمیونیکیشن نه کېږي ډیوایسز په خپلو کې په لین کې په دغه APIPA ایډریس باندې یا سټیټلیس کم کنفیګریشن شوی نو د هغې په ذریعه باندې دی یو بل سره کمیونیکیشن کولی شي
نو دا زمونږ د آی پی ورژن 6 د تیورۍ یو شارټ غونده کې بریف اوورویو وه. نور آی پی ورژن 6 چې کوم دي د دې ډېر غټ غټ بوکس دي او په دې باندې ریسرچ یې کېږي او پرې روانې دي. که تاسو داسې په ډیټیلز کې کتل غواړئ نو په ګوګل باندې سرچ کړئ، په یوټیوب باندې سرچ کړئ د آی پی ورژن 6 مکمل چې کوم دی تاسو ته به هلته نور انفارمیشن میلاو شي. خو دا ما چې کوم درته ووایم د CCNA لیوله پورې به دې زه امید لرم چې موږ ته به خپل چې کوم کار دی نو هغه به موږ زده کړی. لکه د CCNA لیول باندې تاسو ته ما دا آی پی ورژن 6 چې کوم لیکچر دی نو هغه درکوم. نور که تاسو د دې نور ډیټیلز کتل غواړئ نو په ګوګل باندې ویکیپیډیا باندې تاسو کتی شئ. زه امید لرم چې د دې لیکچر نه هم څه زده کړه کړي. دعاګانو کې یاد ساتئ. انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به د دې موږ امپلیمنټیشن کوو. د هغې پورې اجازت غواړو. الله حافظ.